هذه بدها تيل ستا سنجر البترول والليال وزي كده بوتل تتت وتمشي ديس تيل لك اخبار ده تيل لك كله مجيرا تا بيدا كول اورا ابي تيلو ده بيمن خرطو خي جي ده كم تيل تمال رغدي كل تيل لك كان جي ده هو جا خو كده جاب نيو هو ديس تيل لك ده عامي دنيا خو كده ده ستا سكور ده غلط بيمي كان ده وساسي مساله ده تولا كان ده ده كور ده ده نتولا ده هو حدا دك ابو ليك رستني دستو مو رسوله باقي كده تيل لك ده بجا دك جي ده فوقو تيلو نڑک علی کی لگ رہا جی بل بہت بہت غلط کر دے دم سے خدا بدل جب در نہیں غری سے او دم سے دے گڈے رسی او گنا جی چشمے ہوتا ہوا اچھا لگا تے گستا خیر ادی خوش بخیر کو جب تک گیم شرک شر دلشتے گن خوب سر د د شوق د جی بس د تک په میز باندې دسی او شی ولګ یو دی وته بس پرې د سنگل مات کیو دسی وته کینو تصویر وسر وګ چې خبره کوم نشي کړی نه نه در غلی ته خاموش ته وو دی غون کړی دا مې تین جنا غری سے د دې نوم سره علی جانان سپورت جانان سپورت په سر باندې نه نه مکس واجو جی د دې نه واجو ولګو چیک کړي ګر دور سے سے مچے رہو شلا چرتا کی جیتے راجی کنا بار دم سے سے مچے رکھے پن من کم دے دا کم دا بکرات دیکھو تے دور بکرات مطلب بیزے والا نہ نہ دبی دا نوں خا خا بکرات بس ددا کنا واجو غری سے دار تے لکھو کھ کر او بہو دی بگن دے جوڑی گال دی کو نے مکس گنا بہ پر تو جے کپڑا لمپ کے جڑے بولا خوب لگا دا یو قسم مشی یو قسم صحیح دی دا خو ما ته به کې دا کل وړ ټینګ تیل جی بس یی ډیر مړه کوی یی سینې شپې په جب کې ماچیو ولټه را ونیو لګ سر لا ما چې مچي یې کړی مچو په ګټ کې دی نا دا چرا لګه چې ګو غری شه بو د دې چرا اکثر بند یې سي سودي دی چرا اسی موسی دا دی خوشا صحیح دی بوی صحیح دی نیمه پیسې وته ورکې صحیح دی تولې په په نه نه غري سره دې سور په شي مړه ماته پیدا دې ډېر مله غوځو خو دې پیژنه مړه ډېر مله نه دا لې بل په مله غوځو خو دې پیژنه مړه سي لا چې بل څه کې پیژنه نه جنا زه چا ته تیل نه ورم زه هرڅه کوم بل څه لري تیل نه ورم ستا دکان مده خیمه چې مکتبی ته ځان ورسوي هر دمونه تیل بتاس ته ملاویږي کتابونه برته ملاویږي پینونه برته ملاویږي چې دنیا په وړ مکتبه ده خو مطلب داره چې تیل بوتل چا ته نه خیم چې دا خو ګور دا زما خوشبو دا بل ولګ نه بیا خون سګه ها ته څه سو جوړه کړی دا کاری دی کنه چې ګیره نه هغه دا کاری وای کنه ها دې یو کنه دې طالب وای دې دې طالب وای نو هو چې اوس لګ علم په ور سوا شنو خو قاری شو کنه ها قاری شو چې ګیره نه هغه دا کاری وای لې شي او چې غړ شو ګیره نه نو دا فلک ما دا کاری زما خو ګیره نشته دې څه مطلب دس کالا کی بستا دورو جو دا یختم سپن شوی